زاده سکه یار ده بیا په دې پولو تن خته دي چې هغه وخت اخیری ته شي کنه نیرس سیوا شي غوږم نشو کولی خو زه ورغه چې اوس وته سوال جواب وکړو دی خو په خبره نه دی دی خاورو په مړی کې په نور څه خو ته نه مړیږي خبرې مطلب سره دی کنه مطلب می دا لري چې ته ما پوله کړې خپل پوله ته راولې نه دی بس ده وی را کنه به کولې کې څه څه کار یاره بس ته خو بدماشي کوي وړي دې پوره دا خپل څه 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 دا په مخه باندې کې څه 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 هله مله دې په مخه لانجې د دینه تنگ را دي ورن جا لانجو ولا ختم کو علاقه اے فریدر کا فریدر بس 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 یا بس بس پدې زمکه کې بیا دې حقيقي ونه نه نه صبر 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 بس صبر صبر اے یو څنګه نه بس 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 ترازا کور وخا نه نه تا لانجه دې نه ختمي صبر تا لانجه با پجرګه باندې ختمو رازي ته زاله کا ته زشه ما سر رازا بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې تاسو دا مرګري دا مشران دا سپینګري دا ننګیالي ماشومان دا هلکان نه نو دا د یو دو مرګرو د ځمکې په تنازع باندې جنگ جګړه شوې وه اوس موږ دا سپینګري راغلي چې په دې کې زموږ دا مشر ورور سلطان جان حاجي صاحب هم ناست دی ماشاءالله اوس موږ د دې دوانو فریقو نه دا مختارنامه اخلو او موږ د الله د رضا لپاره د دوی یو فیصله کوو د دوانو طرفین نه جدای اختیار جرګې لور کو جرګې چې کومه فیصله وکړه نو هغه به یو طرف ته بم منځوري او دی بل طرف ته بم منځوري د دینه علاوه بیا په دې کې څوک مداخله نشي کولای او نه به کیدا د پښتنو شان دي او دغه شان ته کې غونډي او جرګې مړی پکې وشي ډیر توفانونه تاوانونه پکې وشي خو اصلي هلې څه شری اگر وغلان داروغه نن منکو الله دې خیر تا ورسي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین ملک څه غلطی رانه شوې ده تا د پښتنو نوم شرمو تا په جرګه باندې ډزې وکړې تا د پښتنو نوم په خاو د خاورو سره خاورې د پښتنو خو جرګه پہچانو تا په هغې باندې ډزې وکړې بلې پکې عام کسانه مشته بلې پکې خپل روغه مشته دی تا سره تا وکړه تا ته دا پته نشته ملک څه زما ورور څنګه دی هغه خو هغه ټیم باندې مړ دی زمونږ دی په کوم یو کس شته دی او باري دی په کوم ډېر کسانه شته دی دا واده چې سس ادا ما دا راکې ملک څه ما ته منظور ګوره د پښتون د نوم سره دا نه خی چې دا کم دښمنی په کور راشه هغه ته چې ما نه پناه راکا او دا پښتون خپل دښمنی وری د څه پښتون نه کوي طالب سزا قانون درکې تر څو سزا نشم درکوري ورسته ته به اطلاع وکړه په لیکونو ته کوم تا به وي بوزي قانون ته به تخ پر ځانه واره کې طالب هغه سزا درکوي